هلمند کې د مطبوعاتو د ازادۍ نړیواله ورځ ولمانځل شول. نن د مۍ 3 د مطبوعاتو د ازادۍ نړیواله ورځ ده. د دې ورځې د لمانځنې په پار د افغانستان د ژورنالستانو ملي اتحادیې له لوري د هلمند د اطلاعاتو فرهنګ ریاست په مقام کې د هلمند میشتو خبریالانو د ستاینې غونډه نیول سوې وه چې پکښې د حکومتي مسؤلینو ترڅنګ د رسنیو استازي او ګڼ شمېر خبریالانو ګډون درلود. هلمند کې د مطبوعاتو د ازادۍ نړیواله ورځ داسې مهال منځل کېږي چې د هلمند یو شمېر رسنۍ د اقتصادي ستونزو له امله خپل نشرات ترولي او ګڼ شمېر خبریالان یې بېدندې او له سختو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. کندهار کې د یو افغان ډاکټر له لوري د سوی شکل ماشومانو وړیا درملنه کیږي. ځایي مسؤلین وایي د کندهار په مهمند 200 بستریز روغتون کې د یو افغان ډاکټر له لوري د هغو سوی شکل ناروغانو جراحي عملیات په وړیا ډول پیل سوي چې شونډې، پزه او تالو یې سره نښتي دي. د کندهار ولایت چارواکو ویلي چې دغه عملیاتونه له ترکیې څخه د یو راغلي افغان ډاکټر عبدالغفار غیور له لوري پیل سوي. سرچینه زیاتوي چې له نوموړي سره یو متخصص ټیم هم ملګری دی. په تورخم ګمرک کې چاودېدونکي توکي نیول سوي. د مالیې وزارت وایي په تورخم کې د ګمرک مامورینو یوه اندازه چاودېدونکي توکي چې په تجارتي مالونو کې ځای پر ځای سوي وو او هېواد ته کچه کېدل کشف او ترلاسه کړي دي. دغه راز ویل سوي چې د دغو توکو پر تړاو نیول سوي کسان امنیتي ارګانونو ته سپارل سوي. افغان سرې میاشتې د سوري زړه په ناروغۍ اخته 19 نور ماشومان پلازمینه کابل کې د درملنې او عملیاتو په موخه یو روغتون ته وروپېژندل. افغاني سرې میاشتې شاوخوا تېرو 9 میاشتو کې د سوري زړه په ناروغۍ اخته نږدې 1000 ماشومان بېلابېلو روغتونونو ته د درملنې او عملیاتو په موخه ورپېژندل. پخواني ولسمشر حمید کرزي د هېواد له یو شمېر ځوانانو سره لیدلي. د حمید کرزي پر ټویټر لیکل سوي چې په دې لیدنه کې د ځوانانو پر ستونزو سربیره په افغانستان کې د تعلیم پر اهمیت او د نجونو ښوونځي او پوهنتونونو پر پرانیستلو خبرې کړي. ښاغلي کرزي تعلیم د ټولنې د مخ ته تګ وسیله او د ټولو هېوادوالو بشري حق یاد کړی او د دایمي سولې ټینګښت لپاره یې پر ملي ډیالوګ ټینګار کړی.